اللهم محمدا في جميع أفعاله ومحمد اللهم صل عليه مع صحبه وآله صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. أما بعد، د رسول صلى الله عليه وآله وسلم د سیرت پنځوسمه برخه. په تیره برخه کې مو د احد د غزا د شهیدانو او د زخمیانو متفرق حالات بیانول، چې په هغو کې یو دا هم و چې په زخمیانو کې یو نفر و چې نوم یې عمرو بن ثابت و او خلکو اسیرم ورته وایي. دغه اسیرم کافر و. مخکې چې به مسلمانانو هر وخت اسلام پر عرض کوي د به انکار کوي، اسلام یې نه راوړي، خو اوس په زخمیانو کې پروت دی او د ژوند اخري سلګۍ دي. مسلمانانو یو د بل سره وویل چې دغه اسیرم څنګه راغلی دی، دی خو د اسلام څخه منکر و. او بیا په خپله د اسیرم څخه پوښتنه وشوه، ول د قومیت په سبب راغلی او که د اسلام ته رجوع کړې ده؟ اسیرم وویل بلکې اسلام ته مې رجوع کړې ده، پر الله او رسول صلی الله علیه وسلم مې ایمان راوړی دی او بیا مې د رسول صلی الله علیه وسلم په ملګرتیا باندې جنگ وکړي تر څو چې په دغه حال کې مې ویني. او په دغه وخت کې وفات شو. صحابه کرامو د حال رسول صلی الله علیه وسلم ته وویل. رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل دی د اهل جنت څخه دی. ابو هريره رضی الله عنه وایي چې دغه اسیرم هیڅ کله د الله لپاره یو لمونځ هم نه و کړی. مسلمانان په زخمیانو کې پر قزمان باندې پیر شول. قزمان چې د پهلوانانو او د قهرمانانو څخه و او یوازې د خپل لاس باندې و یا اته نفره مشرکان ووژل. ستاسې به هغه بیان په یاد وي چې 3 نفره د کفارو د بیرغ پورته کوونکي یې ووژل او اوس په داسې حال کې پروت دی چې زخمو د کاره ایستلی دي. نو مسلمانانو دی د بني ظفر کورو ته یوړی. مسلمانان د جنت زیری ورکوي چې ته خو غازي سوې او که مړ سې نو شهید ویل. قزمان وویل په والله ما د بل شي دپاره جنګ نه دی کړی مګر د قومیت په سبب، که د قومیت مراعات نه وای ما جنګ نه کوئ. کله چې بیا د زخمو د درد څخه په تکلیف شو نو ځان یې په خپله مړ کړ. کله چې به دغه قزمان د رسول صلی الله علیه وسلم په حضور کې یاد شو، رسول صلی الله علیه وسلم به وفرمایل هغه د اهل النار یعنی دوزخیانو څخه دی. خو د قزمان پر عکس هلته د بني ثعلبه د یهودو څخه یو نفر ووژل شو او شهید سوی و. د مسلمانانو په زخمیانو کې پروت و چې مخیرق نومېدی. مخیرق یهودي و او په یهودو کې عالم هم و. رسول صلی الله علیه وسلم د احد غزا ته د جمعې په ورځ د مازدیګر تر لمانځه وروسته ووتی. په دغه شپه کې د جنگ امادګي ونیول شوله او په سهار کې چې د شنبې ورځ وه د جنگ شروع وشوه. الله جل جلاله په دغه ورځ د مخیرق زړه ته ایمان داخل کړي او د شنبې په ورځ یې په یهودو کې غږ وکړي، ول والله تاسې ښه پوهېږئ چې دا هغه نبي دی چې ستاسې په تورات کې ذکر شوی دی او د ده صلی الله علیه وسلم مرسته پر تاسې لازمه ده، نو در ولاړ سئ او د رسول صلی الله علیه وسلم په ملګرتیا باندې جنګ وکړو. یهودو بانی او کلمې کولې، ول یا مخیرق ته پوهېږئ چې نن شنبه ده او د شنبې په ورځ الله پر موږ جنګ حرام کړی دی. مخیرق وویل ول اوس تاسې لره شنبه نشته، تاسې په دغه بانه باندې اوس غواړئ چې نبي یوازې پرېږدي چې جنګ وکړي او تاسې ناست یاست؟ نو ده خپله اسلحه ورسره واخیستله او ویې ویل که زه چیرې مړ سوم او ووژل سوم نو زما مال د محمد صلی الله علیه وسلم دی، هر څه چې به کوي هغه به دی په وکړي. مخیرق یوازې رهي سو او د جنگ میدان ته داخل سو. پس له څه جنګ کولو بیا شهید سو. رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل که څوک غواړي چې داسې جنتي ته وګوري چې په ټول ژوند یې الله جل جلاله ته یو لمونځ نه وي کړی، دغه مخیرق ته دې وګوري. سبحان الله، په ټول ژوند یې یو لمونځ نه و کړی، مسلمان سو او بیا ووژل سو او جنت ته داخل سو. هر چاته چې د الله جل جلاله د جنت اراده وي دغسې ورته اسانه وي. رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جنت و تا ته ستا د چوټ تر بند در نږدې دی، خو زما او ستا څخه هم څه حرکت غواړي. زما او ستا په اعمالو او په اقوالو کې باید صداقت او د جنت غوښتلو څه علامې موجود وي. د شهداو د جملې څخه یو هم عمرو بن جموح و. عمرو بن جموح په پښه باندې ګوډ و. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم د جنگ امادګي نیوله ده هم د وتلو نیت وکړ او اولادو یې ورته وویل چې پلاره ته خو ګوډ یې معذور یې، الله جل جلاله ستا څخه په جهاد کې ګډون نه غواړي او تا ته معافي الله جل جلاله کړی. دا وویل چې زه غواړم چې په دغه ګوډه پښه باندې جنت ته داخل سم. نو د رسول صلی الله علیه وسلم څخه د جنګ کولو اجازه وغوښتل او رسول صلی الله علیه وسلم اجازه ورکړه او دی په جنګ کې بیا شهید شو.
اوس شهیدان راټول شول او د شهیدولو لپاره تیار شول. کله چې د احد د ورځې شهیدان سره یو ځای شول نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته ودرېد او یې فرمایل زه پر دغه کسانو شاهد یم او هیڅ داسې زخمی نشته چې د الله په لار کې د زخمی شوی مګر الله جل جلاله به د قیامت په ورځ په داسې حال کې راپورته کړي چې د زخم څخه به ویني بهیږي داسې ویني چې رنګ به د وینو او بوی به د مشک وي. اوس ځینې مسلمانان خپل شهیدان مدینه منورې ته وړي چې هلته یې ښخ کړي هر یو خپل قریب وړي او روان دي مګر رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړ کچا د مسلمانانو د شهیدانو څخه یو څوک وړي وي بیرته دی راوړي او ټول شهیدان دلته د خپل د شهادت په ځای کې باید ښخ شي او غسل هم ورکوي او په خپل کالو کې ښخ کړي فقط د اسلحه او زغره او د شی زمو کوي. د جابر رضی الله عنه د عامه خاوند او د هغه ورور دا دواړه شهیدان شول نو د جابر رضی الله عنه عامه د خپل خاوند او د هغه ورور دا دواړه جنازې پر یو اوښ باندې اخیستې وې چې مدینه منورې ته یوسي. دا په لارې کې و چې د رسول صلی الله علیه وسلم امر ورسېدی نو هغه دوه اوښان او هغه دوی جنازې بیرته راوګرځول او د مسلمانانو د شهیدانو سره په احد کې ښخ کړل شو. د مسلمانانو شهیدان دوه یا درې په یو قبر کې ښخول کېدل. رسول صلی الله علیه وسلم په پوښتنه وکوله چې د کوم قرآن مجید ډیر په یاد دی هاي وته چې به اشاره وشوه په لحد کې به هغه د قبله و طرف ته مخته کوي او دوه نفره په یو کالی کې سره یو ځای کول یعنی کفن خو نه و مګر هغه پټو یا څادر چې پر دی به اچول کېدی او دوی به ټیول کېدل هغه به پر دوه نفرو اچول کېدی یا پر درو نفرو. دا د مسلمانانو د غریبۍ او د مسکانت حالت وو او بیا رسول صلی الله علیه وسلم فرمایل د قیامت په ورځ به زه پر دغه خلکو شاهد یم. عبد الله ابن حرام چې د جابر رضی الله عنه پلارو او عمرو ابن جموح دا دواړه په یو قبر کې ښخ کړل شول ځکه په ژوند کې هم د دوی دوه په مابین کې دوستي او محبت وو. د شهیدانو د راټولولو په وخت کې د حنظله رضی الله عنه جسد ورک شو پس له ګرځېدلو او لټولو د رضی الله عنه جسد هلته ګوښه پیدا کړي چې پر یو لوړ ځمکه باندې پروتو او اوبه جنسیدل. رسول صلی الله علیه وسلم اصحاب کرام ته وویل ملائکه دته غسل ورکوي او بیا و فرمایي تاسو د شي پوښتنه وکړئ چې د قصه څنګه و. شذي هغه قصه ورته وکوله چې مخکې بیان تیر شو نو ځکه حنظله ته غسیل الملائکه ویل کیږي یعنی هغه څوک چې ملائکه غسل ورکړي. رسول صلی الله علیه وسلم د سیدنا حمزه رضی الله عنه شهادت نو خبر او اوس خپل اکا او رضعی ورور ولیدي چې وجل سوی دی فاز او غژنه پرې سوی دي نس یې چیرې دي او اینه پر دیګر پرته داسې منظر او مشهد دی چې په هر اندازه سره چې انسان فکر وکړي تر هغه ډیر تاریخ او غمجن حالت دی. رسول صلی الله علیه وسلم دغه حال په لیدلو سره ډیر غمجن شو او وی ژړل. د رسول صلی الله علیه وسلم عامه سفیان او د طهراله اوس غواړي چې خپل ورور حمزه او د وویني. رسول صلی الله علیه وسلم د دې زوی زبیر رضی الله عنه ته امر وکړ چې په یو قسم سره د دې څخه منه کی چې خپل ورور وردا غمجن حال باندې وویني مګر دی وویل چې ولې مې د ورور د لیدلو څخه منه کوي زه خبره سوی يم چې زما د ورور فاز او غژنه یو کړی او دا هم د الله جل جلاله کار موږ په دې کار باندې نو خوښ مګر د دې کار اجر او ثواب اوس الله جل جلاله غواړو او ان شاء الله صبر وکړو. بیا نو ورله خپل ورور ولیدي دعا ورته وکول او انا لله و انا الیه راجعون وای او خپل ورور ته د مغفرت غوښتنه وکړه. دغه د دوی صبر او څونه عجیب صبر الله جل جلاله دغه وخت وشوز تور کړی. بیا نو رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړي چې حمزه رضی الله عنه د عبد الله ابن جحش رضی الله عنه سره یو ځای شخص ځکه عبد الله ابن جحش د حمزه رضی الله عنه د خورزي او رضعی ورور هم وو. عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه وايي موږ هیڅ کله د رسول صلی الله علیه وسلم داسې سخت او شدیده ژړا نه لیدلې لکه پر خپل اکا حمزه رضی الله عنه چې ژړل. او بیا رسول صلی الله علیه وسلم حمزه رضی الله عنه د قبله طرف ته کښېښود او رسول صلی الله علیه وسلم ورته ودرېدی په دونه شدت سره وژړل چې موږ د جړا سګلي اوریدل. رسول صلی الله علیه وسلم پر خپل اکا حمزه رضی الله عنه باندې په ډیر شدت سره جړل او بیا و فرمایل والله ما په ژوند تر دغه سخت او غمجن حال نه دی لیدلی.
د احد د شهیدانو منظر او مشهد د لیدلو لپاره ډیر غمجن او زړه دردونکی و چې په لیدلو سره یې عینې خرنېدلې. خباب رضی الله عنه وایي چې د حمزه رضی الله عنه د پاره کفن یا د بدن د پټولو د پاره بیل یو کشنی پټو بل شی نه موجود چې پر سر به مور واچوي پښې بیل شي، چې پر پښو به مور واچوي سر بیل شي. نو هغه کشنی پټو یې پر سر ور واچوي او د پښو د پټولو د پاره پر پښو واښو ور واچوي. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه وایي چې مصعب ابن عمر چې تر ما ښه او بهتر و هغه چې کله ووژل شو نو په داسې یو پټو کې کفن ورکول شو چې سر به ورپټ کې پښې بیل شي او چې پښې به ورپټ کې سر بیل شي. نو بیا خباب رضی الله عنه وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایل چې سر یې ورپټ کې او پر پښو یې واښه ور واچوي. بیا نو رسول صلی الله علیه وسلم د احد د شهیدانو د شخول امر وکړ او په دغه غمجنه طریقه سره د احد شهیدان په هغه ځای او هغه د جنگ پر میدان باندې بیل غسل او کفنه په خپل کالو کې شخ کړل شو. امام احمد رحمه الله روایت کوي او وايي کله چې د احد په ورځ مشرکان د جنگ د میدان سولاړل رسول صلی الله علیه وسلم وو فرمایل سم ودرېږئ چې زه د خپل رب جل جلاله حمد او ثنا ووایم. اصحاب کرام هم د رسول صلی الله علیه وسلم تر شا صف ودرېدل او رسول صلی الله علیه وسلم په دعا کولو داسې شروع وکړه: اللهم لك الحمد كله، اللهم لا قابض لما بسطت ولا باسط لما قبضت ولا هادي لما أضللت ولا مضل لمن هديت ولا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت ولا مقرب لما باعدت ولا مبعد لما قربت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم إني أسألك العوم يوم العيلة والأمن يوم الخوف. اللهم إني عائذ بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعتنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك واجعل عليهم رجزك وعذابك. اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق. دغه دعا په یاد کې ډیره ښه او مبارکه او جامع دعا ده. اوس مدینه منورې ته رجوع او هلته د حب او د قربانۍ نادره حالت. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم د شهیدانو د شخول څخه فارغ شو او د خپل رب جل جلاله حمد او ثنا وویل نو د خپل پاتو ملګرو سره د مدینه منورې په طرف رهیسو. لکه څنګه چې د جنگ په میدان او جریان کې د مؤمنو او صادقو مسلمانانو حب او فداکاری ښکاره شوه، دغه رنګه په لار او په مدینه منوره کې د مؤمنو او صادقو مسلمانانو ښځو حب او فداکاری ښکاره شوه. څنګه چې د مسلمانانو د مرګ او د ژوبلې خبرونو مدینه منورې ته رسیدلې ول او هر ښځه په دې انتظار و چې څوک او کوم قریب به وجل شوی وي او تر هر چا زیات د رسول صلی الله علیه وسلم د صحت او د سلامتیا په انتظار ول. د مدینه منورې په لار کې د رسول صلی الله علیه وسلم او د مسلمانانو په مخه حمنا بنت جحش رضی الله عنها ورله. اول د دې د ورور عبد الله ابن جحش د وجلو خبر ورته وویل شو. دی ان لله و انا الیه راجعون وویل او دغه د پاره د مغفرت دعا وکول. بیا د دې د ماما حمزه ابن عبد المطلب رضی الله عنه د وجل کېدو خبر ورته وویل شو. بیا هم دی ان لله و انا الیه راجعون وویل او دغه د پاره د مغفرت دعا وکړه او د رسول صلی الله علیه وسلم د حال پوښتنه وکوله چې هغه څنګه دی. بیا د دې د خاوند مصعب ابن عمر رضی الله عنه د وجل کېدو حال ورته وویل شو. دلته نور صبر نسوي کولای او په جړه او په غلبلو شو. رسول صلی الله علیه وسلم و فرمایل بهشکه چې خاوند د شذ د پاره په یو خاصه درجه او مقام کې دی. رسول صلی الله علیه وسلم او مسلمانان د بنی دینار د قبیله پر یو داسې شذ ورل چې خاوند ورور او پلار په وخت کې شیدان سوی ول. دغه شذ ته دغه اقرباو د یوې و د وجود کېدو خبر ویل کېدی او دی به د هر و د خبر تر اوریدلو ورسته د هغه د پاره ان لله و انا الیه راجعون ویل او بیا به پوښتنه کوله چې رسول صلی الله علیه وسلم څنګه دی. دوی ویل الحمدلله هغه په خیر دی. دی به ویل ماته راشکاره کی او راوي شه دی وینم. خلکو د رسول صلی الله علیه وسلم طرف ته اشاره وکوله چې هغه دی. شذ چې رسول صلی الله علیه وسلم ولیدي نو یې څوول سبحان الله. شذ وویل یا رسول الله ستاتر سلامتی ورسته هر غم کښنی دی، یعنی دا چې ته جوړ او سالم نور غمونه کښنی او د زغمولو وړ دي.
د سعد ابن معاذ رضی الله عنه مور د رسول صلی الله علیه وسلم ته فزغستا ورهیده سعد بن معاذ رضی الله عنه چې د رسول صلی الله علیه وسلم د بوده کیزه یا تناوی نیولې و ولیا رسول الله دا چرارهیده د ازما مور ده رسول صلی الله علیه وسلم و فرمایل مرحبا بها دې ته شرغلی وایم او بیا رسول صلی الله علیه وسلم دې ته ودرېدی دا چې ورنږدې سو رسول صلی الله علیه وسلم دې ته د دې د زوی عمرو ابن معاذ چې د سعد بن معاذ ورور د شهادت فیصله ورکړه دی ویل یا رسول الله دا چې ته می جوړ او روغ ولیدې نور ټول غمونه کړي بیا نو رسول صلی الله علیه وسلم د هغو کسانو او کورنۍ ته دعا وکوله چې په احد کې شهیدان شوي ول او بیا د سعد رضی الله عنه مور ته وویل یا ام سعد تا ته زیری درکوم او ته د هغو نورو شهیدانو کورنۍ ته زیری ورکړه چې د دوی وژل شوي کسان ټول په جنت کې سره ملګري دي او د ټولو خپل قریبانو د پاره شفاعت کړی دي او شفاعت یې قبول شوی دي د سعد بن معاذ رضی الله عنه مور ویل یا رسول الله موږ راضی او تر دې خبر بنو ورسته څوک پر خپل کسانو جاړي او خپل مړو بجاړي بیا د سعد رضی الله عنه مور ویل یا رسول الله د شهیدانو وفات کسانو ته دعا وکړه رسول صلی الله علیه وسلم فرمایل الهی د دوی د زړه څخه غم ایسته او د دوی مصیبت خوشحالي ور بدل کړي او د دوی فات کسانو ته ښه سرپرست او پالونکی ورکړي رسول صلی الله علیه وسلم د دغه ورځې په ماښام کې چې د شنبه ورځ او اومه د شوال او د هجرت دریم کال مدینه منورې ته ورسېد کله چې خپل کور ته ورسېد خپل تورې فاطمه رضی الله عنها ته ورکه او ته ویل چې لوري د دې سوینه وینه پریمنځه په والله دینن وفاره سره وکړ حضرت علی صاحب هم خپل تورې او فاطمه رضی الله عنها ته ورکه هغه وویل چې د دې سوینه پریمنځه په والله نن یې وفاره سره وکړ رسول صلی الله علیه وسلم ودته وویل کتانن په اخلاص سره جنگ کړی دي نو سهل ابن حنیف او ابو دجانه هم په اخلاص باندې ډیر جنگ کړی د سیرت په کتابو کې تقریبا ټول روایتونه پر دې اتفاق دي چې د مسلمانانو ټول شهیدان او یا نفر ول او ډیر نفر هم د انصارو څخه ول 15 نفر یوازې د انصارو څخه وجل شوی چې په هغه کې یو 40 نفر د خزرج د قبيله او 40 نفر د اوس د قبيله څخه او یو نفر بیا د يهودو څخه وجل شوی خو د مهاجرینو شهیدان فقط 4 نفر ول مګر د مشرکانو د وجل شوی کسانو په باره کې ابن اسحاق رحمه الله وايي چې د مشرکانو د وژل شوو کسانو شمیر 22 نفر دي خو که دقیقه احساسیه او حساب الوسی او د جنگ پر ټولو تفاصیل عمیق نظر واچول شي نو کوم د سیرت په کتابو کې ذکر شوی دي او هغه د جنگ او مختلفو مرحلو ته وکتل شي نو د هغه نتیجه دا راوځي چې د مشرکانو د وژل شوو کسانو شمیر 20 نفر دي نه 22 والله اعلم نو کله چې مسلمانان د احد د غزا سره له دغه شپه د یک شنبه او د شوال د میاشتې اتمه شپه ټول مسلمانان په دغه شپه کې په مدینه منوره کې د تیارسي په حال کې و او د شپه په داسې ډول پر تیر شو چې ټول مسلمانان ستړي او ستومانه ټوک ټوک او زخمیان ول څه تکلیفونه او زحمتونه پر تیر شوی ول خو بیا هم په دغه شپه د مدینه منورې لاري او مدخلونه یې ساتل او د شپې د حمله لپاره پوره تیاری نیولې او پر خپل قائد اعلی رسول صلی الله علیه وسلم باندې پیری کولې خاصتا کبه د یو طرف څخه आवाज او یو سلسله واوریدل شو د حمراء الاسد غزا رسول صلی الله علیه وسلم دغه شپه فکر باندې تیر کړ په دا اوسنوي حالات کې فکر کوي دا تشويش ورته پیدا شو کوم مشرکانو د خپل ځانو سره دا فکر وکړي چې موږ خو د جنگ په میدان کې کامیاب شو مګر د دې کامیابی سره هیڅ فائدہ او ثمره لاس نه راوړ نو خامخا پر دغه خپل تک باندې پښیمانه کیږي او د نیمه لارې څخه بیرته راګرځي او د مدینه منورې د حمله لپاره ځان تیاری نو رسول صلی الله علیه وسلم دا تصمیم ونیوي چې سحر به د مشرکانو د لشکر د شړول لپاره په وزن د دغه ورځې په سحر کې د یک شنبه ورځ او د شوال اتمو او په پرون کې د احد جنگ رسول صلی الله علیه وسلم د هغه جنگ د ستړیا او د زخمو سره
د دغه ورځې په سهار باندې ژغ وکړي چې درځي په کفارو پسې دروځي او بل هیڅ څوک به زما سره نه ځي بې له هغه کسانو چې په جنګ کې ګډون راسره کړی وي. رسول صلی الله علیه وسلم نه غواړي چې اوس منافقان ورسره ووځي. که څه هم عبدالله بن ابی منافق ملعون دا ورته رالی ویل یا رسول الله زه در سره وځم. رسول صلی الله علیه وسلم وویل یا زما سره به بل څوک نه وځي بې له هغه کسانو چې په احد کې ګډون کړی وي. رسول صلی الله علیه وسلم د امر سره سم مسلمانان سره راټولیږي، خپلو زخمو او ستړیاو ته نه ګوري بلکې د کفارو د لشکر په طرف باندې روانېږي او ټول د سمعا و طاعتا خبره کوي. جابر ابن عبد الله رضی الله عنه هغه چې پلار یې پرون په احد کې شهید شوی و رسول صلی الله علیه وسلم ته ورلی ویل یا رسول الله زما دا خوښه ده چې هر جنگ ته وځي نو زه دې باید چې ملګری شم، خو اوس زما پلار هغه چې پرون ووژل شو هغه نه لوڼې راپرې ایښي دي او زه د هغو سرپرست ګرځولی یم، نو ته ماته اجازه راکړه چې زه در سره ولاړ شم که نه؟ نن ورځ ځینې کسان د جهاد د پاتې کېدلو دپاره عذر او بهانې جوړوي، خو جابر رضی الله عنه چې پلار یې پرون شهید شوی دی او نه لوڼې ورپاتې دي او د هغو ټولو د پالنو دپاره یې وصیت هم درته کړی دی. دی اوس رالی د رسول صلی الله علیه وسلم څخه د وتلو دپاره اجازه غواړي او د دې دپاره چې د خپلو خویندو په باره کې هغه د پلار وصیت یې عملي کړی وي نو د جهاد اجازه یې پلار د رسول صلی الله علیه وسلم څخه وغواړي چې هغه د پلار په وصیت کې بیا کمه کمي رانشي. رسول صلی الله علیه وسلم هم د تلو اجازه ورکړه. د یکشنبې په سهار د مسلمانانو لشکر د وتلو دپاره ډیر ژر تیار شو. رسول صلی الله علیه وسلم او مسلمانان دستي د کفارو په لشکر پسې حرکت وکړ. د احد د جنگ ورځ هغه د شهادتو او د زخمو او د خپل مشکلاتو سره سره پرون تیر شوی، خو دا هغه محمدي کمال دی چې اکمل البشر صلی الله علیه وسلم په عسکري او مدني ژوند کې درلودي. په دغه ژغ او وتلو کې داخلي دشمنان چې د مدینې منورې منافقان ول او خارجي دشمنان چې د مکې مکرمې مشرکان ول ټول وبېرېدل. نن چې د مسلمانانو ډیر نفر زخمیان هم دي په کفارو پسې رهي دي تر داسې اندازې چې ځینې د زخمو په سبب پر اوښ نشي سپرېدلی، نو هغه زخمي نفر به په غېږ کې واخلي او پر اوښ به یې سپور کړي. د مسلمانانو په جمله کې دوه ورونه ول چې دواړه زخمیان ول، هغه چې زخم یې څه لږ او سپک و هغه به بل ورور په شا کوي. څو د مسلمانانو لشکر حمراء الاسد ته ورسېدی چې دغه ځای د مدینې منورې څخه 8 میله لرې دی او دلته یې واړول. په دغه ځای کې چې حمراء الاسد کې دوی اوسېږي معبد ابن ابي معبد الخزاعي ورسول صلی الله علیه وسلم ترالی او مسلمان شو. څوک وایي چې یا مسلمان سوی نه دی بلکې په خپل شرک خو د خزاعه ټوله قبیله که مسلمانان ول که مشرکان د زلو میل د رسول صلی الله علیه وسلم و طرف ته ډیرو. دا ځکه چې د خزاعه او د بني هاشم په منځ کې پخوانی دوستی او پخوانی حلفونه موجود و. نو معبد وویل یا رسول الله داسې ستا او اصحابو ته دا تکلیف او وژنه رسېدلې ده، موږ په دې باندې نه یو راضي، موږ په دې خوشحاله وو چې کاشکې په دې جنګ کې هم کامیابي ستا وای. رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړي چې اوس ابو سفیان ته ورسه او په خبره وبېروه. هغه تشویش چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره د کفارو د بیرته راګرځېدلو په سبب وو هغه حق او پر ځای وو، ځکه کفار چې په روحا کې واړول چې دا د یو ځای نوم دی چې د مدینې منورې څخه په 14 میله کې لري دي. نو کفارو چې په روحا کې واړول یو پر بل ملامتیا ویل، ځینو به ویل چې تاسو اوس څه وکړل، د مسلمانانو شان او شوکت مو ورمات کړي او بیا مو د غصب پرېښول. د هغو مسلمانانو مشران او هغه مخور خلک اوس هم پاتې دي، بیا به خلک در باندې راټول کړي او جنګ درځي چې بیرته وګرځي د پاته کسان یې مړو. خو دا معلومه خبره ده چې دغه سطحي فکر او نظر د هغو کسانو د طرفه څخه وو چې د دغه دوه ډلو قوت او معنویات یې صحیح ډول نسوي اندازه کول. نو ځکه د دوی یو مشر او زعیم چې صفوان ابن امیه و د دوی د نظر مخالفت وکړي. اولیا قوم دا کار مه کوئ، زه بیریږم چې هغه کسان به در باندې راټول کړي چې په اول وار کې د احد د جنګ څخه پاتې شوي دي، اوس به پوره شکست درکړي، درځئ مکې مکرمې ته درځئ او د لاس څخه کامیابي مه باسئ. خو د صفوان دغه نظر د اکثریت په مقابل کې مغلوب و، چا خبره نه ومنله او د مشرکانو د لشکر اتفاق پر دې شو چې بیرته به مدینې منورې ته ځو او حمله وکړو. د مخه تر دې چې ابو سفیان خپل لشکر د مدینې منورې په طرف رهي کې معبد ابن معبد ابي معبد دا ورسېد. ابو سفیان چې د اسلام نو خبر، ولیا معبد د مسلمانانو په باره کې کم خبر در سره دی. معبد د ابو سفیان د اعصاب او د روحیاتو سره شدید جنگ شروع کړ، غواړي چې ابو سفیان وبېروي او معنویات یې ورمړ کړي.
معبد ورته وویل هو محمد صلی الله علیه وسلم په خپلو دونه ملګرو کې په تا پسې راوتلی دی چې ما یې مثل نه دی لیدلی او ټول لښکر د قهره دی سره ایښېدی او د ده سره هغه کسان یو ځای سوي ول چې د احد په ورځ نه و ورسره او هغه د خپل پاتې کېدل ډیر ناخوش بلل او پر هغه پښیمانه ول او هغه کسان دونه په قهر او په غضب ول چې زی انداز نسم بیانول ابو سفیان ول وای حق دا ته څه وای معبد وویل په ول لازم دا خیال دی چې تبل دغه ځای سلانه بار سوی چې د هغه د اسانو تندیان به وویني یا به د هغه لشکر مقدمه تر دا غونډوي راوړ ابو سفیان وویل ولا موږ د دې اراده کړې و چې په دوه ماري پر دې حمله وکړو او بالکل یې د منځ یوسف معبد وویل ول پام کوئ دا کار ونه کړو زه ستاسو لپاره نصیحت کوونکی او خیر خوایم دلته نو د مشرکانو د لشکر همت مات شو او بیره په زړونو نه وته د خپل ځان کامیابی او سلامتی په دې کې ولیدل چې ډیر ژر مکه مکرمه ته ځان ورسېد خو بیا هم ابو سفیان یو بل روحي او عصبي جنگ د مسلمانانو د لشکر په مقابل کې د دې لپاره شروع کړي چې شای په دغه طریقه سره د مسلمانانو د حملې څخه خلاص هغه داسې چې په دغه وخت کې د عبد قیس د قبیلې د سپرو یو ډله تیریدله چې د مدینه منورې اراده وکړه ابو سفیان دغه سپرو ته وویل تاسو زما یو رساله محمد صلی الله علیه وسلم ته ورسوي چې زه د هغه په مقابل او په بدل کې چې کله بیا تی مکه ته راسي نو ټول بودگان به په اوچ کو دربار کوي هغه ورو خود به ورسوي ابو سفیان وویل چې تاسو د خپل ځان محمد صلی الله علیه وسلم ته وایي چې قریشو د یو بل ډیری سختي او لوی حمله لپاره آماده کینی ول او ویل چې موږ به دا وار محمد صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګری ټول د منځ یو او دا شنو خبري ورته وکړي چې مسلمانان د دوی د تعقیبولو څخه منسي چې دا اصلا د ابو سفیان د طرفه د حقیقت خالی یو لفظي مشاجره و او دا اصلا غوښتل چې مسلمانان په ورنسي او د خپل اوسنۍ بیر او پیشته په دغه خبرو پټه کې خیر هغه د سپورو ډله چې حمراء الاسد هغه د مسلمانانو د اړولو ځای ته ورسېدل نو رسول صلی الله علیه وسلم چې هغه خبري وکړي چې ابو سفیان ورته ویلي دوی مسلمانانو ته همغه خبري وکولې چې قریشو د یو بل لوی حمله د لپاره لشکر جوړ کړی دی او ځانونه یې تاروي خو مگر په دې خبرو کې د مسلمانانو ایمان او توکل نور هم پر الله جل جلاله زیات رسول صلی الله علیه وسلم د دې په جواب کې وویل حسبنا الله ونعم الوکیل الله زموږ کارساز او کافی دی د ټولي دنیا په مقابل کې مشتیوازي الله کافی دی او الله څونه ښه کار جوړونکی دی دا موضوع الله جل جلاله په قران مجید کې په سورۃ ال عمران 103 آیات کې فرمایي الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رسول صلی الله علیه وسلم و حمراء الاسد تر راتګ وروسته نورې درې ورځې هم دلته تیر کې چې د یک شنبه په ورځ هلته ورغلی و دوشنبه هلته پاتې شو پس د درو ورځو د تیرولو بیرته مدینه منورې ته حرکت وکړي خو د مخ تر دې چې رسول صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته حرکت وکړي مسلمانانو ابو عزا الجمحي شاعر ونیوي دا هغه څوک دی چې رسول صلی الله علیه وسلم د بدر په غزا کې په بندیانو کې نیولې وو او بیا د غریبۍ او د ډیر لونو په سبب بیل فدیه پرې شو خدا شرط په کښې شوی چې بیا د مسلمانانو په مقابل کې نه جنګیږي خدا هغه خپل وعده ماته کا او په خود کې بیا راوتل نو اوس چې رسول صلی الله علیه وسلم ته ورسول سو دول یا رسول الله زما سره شو کو زما د لونو د پاره مې پرېږده وعده در سره کوم چې بل واری بداینه رسول صلی الله علیه وسلم ورته وویل دوه واری ته مانه سي خطا استلې بیا به مکه مکرمه ته ولاړ سي او پر ژیرو پر دې ته بلاستې رئیس امام محمد صلی الله علیه وسلم دوه واری خطا او بیا عاصم ابن ثابت رضی یا زبیر ابن عوام ته امر وکړي چې مړ هغه مړ کله چې رسول صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته ورسېد هلته د کفارو د یو جاسوس په اعلانولو امر وکړي چې هغه جاسوس معاویه ابن مغیره ابن ابي العاص چې دا د کفارو د پاره جاسوسي کوله او دلته اوسېدی خو بیا په دې کې د عثمان ابن عفان او د ابن سره څه قرابت درلودي هغه امان ور کړیو خو هغه د امان شپې هم پروي بیا هم د دلته کې اوسېدی نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم ونیوي او بیا مړ کړ ځینې مؤرخین دغه د حمراء الاسد غزا ځان ته غزا او جلا غزا بو او وايي چې دا مستقله غزا
غزا ده خو په حقیقت کې دا مستقله غزا نه ده بلکې دا د احد د غزا تتیمه او پاته حساب پر کېدل دي بلکې دا د احد د غزا سره یو ملحقه او متصله حساب دا د احد د غزا هغه مرحله او واقعات ول چې په تفصیل سره درته بیان شو محترم اوریدونکو څنګه چې وخت پای ته رسیږي زموږ پاته بیان او د سیرت په فراتونکو حصو کې واوري ان شاء الله تعالی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین